غل هغه مګنئ کوډۍ نه چې هګۍ پټوي. غل هغه مګنئ کوډۍ نه چې هګۍ پټوي، یا د لمانځه مهال جومات څخه چپلۍ پټوي. غل هغه څوک دی چې منصب کې شخصي ګټې غواړي. غل هغه څوک دی چې منصب کې شخصي ګټې غواړي، ویني مزبیر چې د ولس مشتمني پټوي. غل هغه څوک دی چې تر اوسه پردی ګټې پالي. غل هغه څوک دی چې تر اوسه پردی ګټې پالي، د بل په خوښه مو پوړنې د مورکۍ پټوي. وروره که زه او ته د خپل کور په کیسه کې نشو، وروره که زه او ته د خپل کور په کیسه کې نشو، خونه بړنګه چې پردی به کړکۍ پټوي. غل هغه څوک دی احتکار، سود او قمار چې کوي، نرخونه لوړ کړي له جیبونه مو روپۍ پټوي. غل هغه څوک دی چې روغتیا سره مو لوبې کوي، عجل مریض څخه سیروم او بیچکارۍ پټوي. مخ تورول افشا کول یې زه واجب ګڼمه، مخ تورول افشا کول یې زه واجب ګڼمه، چې ملوران ویجاړ دفتر میز چوکۍ پټوي. تاسې او خدای له دې بستر خیانت چیرته وي چې تاسې او خدای له دې بستر خیانت چیرته وي چې د یتیم حق خوري او د کونډې غاړګۍ پټوي. له ذوالجلال دارینو کې رسوا غواړمه، له ذوالجلال دارینو کې رسوا غواړمه، چې د شهید د وینو ساس کې ګل غټۍ پټوي. راعي د خدای په خاطر ویښ شه او زیرک اوسېږه، راعي د خدای په خاطر ویښ شه او زیرک اوسېږه. لیوان ګډ شوي رمه خوري او بیا کیږدۍ پټوي. څو حرفوي غله راټول شوي دي د غلا په خاطر، څو حرفوي غله راټول شوي دي د غلا په خاطر. د ملت مال په ډیر هنر او چاپلوسۍ پټوي. مسؤله مه پرېږده په پاک سب کې ناولي خلک، مسؤله مه پرېږده په پاک سب کې ناولي خلک، چې سپین بیرغ داغداروي بیا مې په ګړۍ پټوي. مشره د دې خلکو تعقیب کې جدیت پکار دی، مشره د دې خلکو تعقیب کې جدیت پکار دی. بدنام بزه هلاک بزه ډالر بدوی پټوي. لاس دی لنډ او پاس په دار باندې دی وزړیږي، لاس یې دی لنډ او پاس په دار باندې دی وزړیږي. څوک چې د خوار اولس له خولې څخه مړۍ پټوي. وسیله پام کوه احتیاط کوه ونه شویږي، وسیله پام کوه احتیاط کوه ونه شویږي. ورځ د حساب شته حقداران به بیا نیکۍ پټوي، ورځ د حساب شته حقداران به بیا نیکۍ پټوي. لیک صبغت الله وسیل.